बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह ग्रान महसिलिन पदी लेक्चर की मुंगा तासे द प्रोस्टेट प सरतान बांदी या कार्सिनोमा बांदी खबर को चे पजियाच मेर सरवाकिया थी पनारी नाव की दिल की गी दस वेल की गी चे द सगो द सरतान अस खौरुस्ता दो होम डबल सरतान चे पजियात अंदाजा बांदी पनारी नाव के मनस्तराजी अगर द प्रोस्टेट द सरतान या कार्सिनोमा पुनम बांदी लिदिल की गई पंदुस कलने ने रुस्ता ज्यातरन खालक पर कार्सिनोमा बने अख्त की गई आव दे देवा जमख की मुंगा उतासी वेली हुआ चे द उमर पर ज्याती दूसरा द प्रोस्टात जीनी बरखे की दी द हॉर्मोन और दांडवाल द खराब वाली पर नतीजा की हसास की गई और दा दे सबब गई गई चे पुखसेन खलक की द प्रोस्टात कार्सिनोमा मनस्तराश कचेरी यो शख्स د عمر له نظره د اتیا کلنې څخه پورته عمر لري نو په دوی خلکو کې 50% واقعات چې دي دا د پروستات کارسینوما په شکل باندې څرګندېږي یعنې په دوی کې واقعات ډېر زیات دي 50% واقعات چې اکثر دا په مؤخره شکل یا په لیټنټ شکل باندې لیدل کېږي یعنې کله چې د ژوند په آخرو کې ناروغ ولیدل شي دوی د پروستات په کارسینوما باندې اخته کېږي कचेरी मंगाता सो द प्रोस्टेट कार्सिनोमा द तस्नीफ या क्लासिफिकेशन नजर गुरु ने ता पसलोर डोलोन बानी मंगाता सो विशेले शो चेवते मंगाता सो लेटेंट कार्सिनोमा वायो चिदा पो पोखसिन खल को की द जवन प आखिर बरख की चे पो टोल उमर के दा बे अरज उसी लेकिन कल चे द शख्स मुड़ी शी आओ ता सो ऑटोप्सी व कई न ता सो कवले शे चे ओ गोरे चे नारोख चे पो कार्सिनोमा द प्रोस्टेट बने अख्त उच्च दे ता लेटेंट कार्सिनोमा वेल की दो हम डबल कार्सिनोमा गानो द प्रोस्टेट चिदे अगर इंसिडेंशियल कार्सिनोमा ना चे दाप आनीश के लिए पता सदफिश कल बने मंगाउता सो तशरीस आओ ये निकला चे नारोग तता सो प्रोस्टेटिक ट्यूमियो का या प्रोस्टेट थे नले निकाय तासे गोरे चे दगा शख्स चे वदा द प्रोस्टेट पर कार्सिनोमा बने हम अख्त आओ او دریم ډول د کارسینوما چې دا هغه د اکیلټ کارسینوما په نوم باندې دا چې اکیلټ کارسینوما چې دا په دې ناروغانو کې به د پروستات د سرطان اراز نه خو لیکن میتاستاز به ورک موجود وسي او د میتاستاز شواهد چې دی یا نور برخو ته د انتشار یا د تیریدلو شواهد چې دي دا د اکیلټ کارسینوما د تشخیص سبب ګرځېږي او څلورم ډول د کارسینوماګانو چې دي هغه د کلینیکل کارسینوما په نوم باندې لیدل کېږي چو کو دی کې د کارسینوما ټول اراز الله یې مونږ تاسو لیدلې شو کچېره پروستات کارسینوما د صوبون له نظر مونږ تاسو وګورو نو کې دلې شي چې هورموني عوامل پکې رول لري نژاد یا ریس او جغرافیایي عوامل پکې رول لري محیطي عوامل پکې رول لري د نوډولر هایپر پلازیا د دې سبب ګرځي چې کارسینوما ته زمينه برابر کی او ارسیت هم کو دی کې رول لري په دې شکل کې تاسو ښکار کیږي ډاکټر صاحبانو چې د پروستات په پیریفرال برخه کې چې زه تینا کرخه چا پیرا کومه تاسو ته کارسینوما غانې ښکاره کیږي چې دا کارسینوما کولی شي چې د بدن مختلفو برخو ته انتشار وکړي ملا ته انتشار کولی شي لمبو سکرل برخه ته انتشار کولی شي د وینې د لارې څخه سږو ته انتشار کولی شي همدارنګه د بدن ټول مختلفو غدواتو ته د لمفاوي سیستم د لارې څخه انتشار کولی شي او بالاخره په دې شکل باندې کارسینوما چې دا نور برخو ته تیریدی شي که د هسټاجونیز له نظره مونږ تاسو د پروستات کارسینوما ووایو نو اکثرا د پروستات کارسینوما د اډینو کارسینوما په شکل باندې منځته راځي چې شروع یې د اپیتیلیوم نه کیږي چې هغې ته مونږ پروستات انترا اپیتیلیل نیوپلازیا وایو یعنې په ابتدا کې په اپیتیلیوم د پروستات کې نیوپلازیا منځته راځي او دا وروسته بیا په اډینو کارسینوما باندې بدلیږي د مایکروسکوپیک نظر کې چې موږ او تاسو د پروستات کارسینوما ناروغانو ګورنو په دې خلکو کې د پروستات اندازه لوړې لوی وسی یا په نارمل ای او یا به هم کوچ نه شي وي اتروپی وای کړی وسی دا کانسر چې په 50% په خو کې د پروستات په پیریفرال برخو کې یا په محیطي برخو کې منځ راځي او اکثرا په خلفي لوب یا پوسټیریل لوب کې وسی د تومور قوام چې دا ډیر سختي یعنی کچیر تاسو لاس پاستاو ګر دا ډیر سختي او فیبروټیک به یا د فیبروزیس حادثه په کې منځ سره کې وسی که چیرې تاسو د تومور څخه یو مقطع واخلئ نو دا متجانسه او غیر منظمه زیړ رنګه ساحه لري
که د مایکروسکوپیک نظر تاسو د دې څخه یو مقطع واخلئ، تاسو به وګورئ چې 98% واقعیت چې دا د اډینو کارسینوما په شکل باندې منځته راځي. د دې تومور خپرېدل چیرې کیدلی شي په مستقیم شکل باندې تیری وکړي، یعنې کوم پروستات ته نږدې غړي چې دي هغوی ته تیری کولی شي، لکه مثانې ته تللی شي، همدارنګه کولمو ته تللی شي، او یا کیدلی شي چې د میتاستاز د وینې د لارې یا د لمفاوي سیستم د لارې څخه نورو برخو ته انتقال وکړي، لکه مخکې چې په شکل کې تاسو ولیدل چې د وینې د لارې څخه کولی شي چې سږو ته لاړ شي یا د لمفاوي سیستم څخه کولی شي چې لمفاوي عقدات ته انتقال شي. د کلینیک نظر کې چیرې موږ او تاسو وګورو که دغه تومور تاسو د جس کې د جس په سبا تاسو وګورئ چې دا به کلک نوډولر کتلې اوسي، یعنې سخت نوډولي کتلې به لیدل کیږي، او دغه نوډولي کتلې چې د ګاونډیو انساج سره به کلکې نښتې اوسي. همدارنګه د کلینیک نظر کې چیرې تاسو وګورئ په ناروغانو کې تشو میتیازو بندش به موجود اوسي، ناروغ به زر زر تشو میتیازو فریکوینسي به زیاته اوسي، په تشو میتیازو کې به وینه اوسي یا هیماتوریا، تشو میتیازو چې کوي د درد احساس به کوي یا ډیس یوریا ویل کیږي یا دردناک تشو میتیازو، او په 90% واقعاتو کې په ناروغانو کې د ملا درد هم موجود اوسي چې په دې خلکو کې به یې ملا ته میتاستاز کړی اوسي او تومور به ملا ته انتقال شوی. که چیرې دغه تومور په یو چا کې موجود اوسي، موږ او تاسو د تشخیص لپاره په وینه کې د پی ای پي څخه استفاده کوو، یا پروستاتیک اسید فاسفاتاز انزایم دا په وینه کې لوړې سوې به لوړ اوسي، او پروستاتیک سپیسیفیک انتیجن موږ او تاسو یا پی ایس ای هم په وینه کې لیدلی شو، او هم د پروستات په اپیتیلیوم کې تاسو لیدلی شئ چې نارمل اندازه 0.4 نانو ګرام پر ملی لیټر دا، خو لیکن که چیرې 0.5 نانو ګرام پر ملی لیټر اوسي نو د دې خطر به زیات اوسي، او که د 10 نانو ګرام پر ملی لیټر څخه یې اندازه پورته اوسي نو دا د کانسر په تشخیص کې رول لري. نو ډاکټر صاحبانو د